اوس را رسیږو د بنی اسرائیل مبارکه سورې ته چې د قرآن عظیم الشان ولسمه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده 111 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير پاک دی هغه ذات چې وشپه خپل بنده له مسجد حرام نه تر هغه لري یعنی اقصا مسجد پورې بوت کوم چې د هغه چاپیریال مو برکتی کړای دی تر څو چې په هغه باندې خپل ځینې نښانې وګورو په حقیقت کې همغه دی د هر څه اوریدونکی او لیدونکی وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا موږ دینه مخکې موسی ته کتاب ورکړیو او هغه مو د بنی اسرائیل لپاره د هدایت وسیله ګرځولې و له دې سپارښت سره چې لما څخه پرته بل څوک خپل معتمد منیسي ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا تاسو د هغو خلکو زوجات یاست چې موږ له نوح علی السلام سره په کشتۍ کې سپاره کړیو او نوح علیہ السلام یو شکر کوونکی بندو وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا او موږ په خپل کتاب کې بنی اسرائیل په دې هم خبر کړی و چې تاسو به په ځمکه کې دوه ځلې ډیر لوی فساد را ولاړ کړی او لوی سرکشي به وخایاست فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا نو کله چې د هغو د لومړی سرکشي وخت راغی نو ای بنی اسرائیلو موږ ستاسو د مقابلې لپاره خپل داسې بندگان را پاتول چې ډېر زورورو او هغوی ستاسو په هیواد کې په ننوتلو هر لوري ته خواره شول دا یوه پوره کېدونکې وعده وه ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا لدې وروسته مونږ تاسو ته پر هغو د برلاسۍ موقع درکړه او له تاسو سره مونږ د مال او اولاد په درکولو مرسته وکړه او ستاسو شمیر مونږ له پخوا نه زیات کړ إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا ګورئ که تاسو خو کړل نو هغه په خپل ستاسو لپاره خو او که بد مو کړل نو هغه په خپل ستاسو لپاره بدی ثابت شو بیا کله چې د دوهمې وعدې وخت راغی نو موږ نور دښمنان پر تاسو مسلط کړل ترڅو چې هغوی ستاسو په تیرو کې د غم او غصې آثار پیدا کړي او په مسجد یعنی بیت المقدس کې په همغه شان ننوځي لکه څنګه چې مخکې دښمنان ننوتلیو او په کوم شی باندې چې د هغو لاس برشي هغه تباه کړي عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا کېدای شي چې اوس ستاسو رب پر تاسو رحم وکړي خو که تاسو بیا خپل پخوانی چلن تکرار کړ نو موږ به هم بیا خپل عذاب تکرار کړو او نعمت منکرو کسانو ته موږ دوزخ بندیخانه جوړه کړې ده إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبين
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. حقیقت دا دی چې دغه قرآن هغه لار ښیي چې بیخي سمه سیخه ده. کوم کسان چې هغه ومني هي چارې سرته ورسوي هغو ته دا زیری ورکوي چې د هغو لپاره ستر اجر دی. او کوم کسان چې آخرت نه مني هغو ته دا خبر ورکوي چې د هغو لپاره موږ دردناک عذاب تیار کړی دی. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. انسان په هغه شان بدی غواړي کوم چې د خیر غوښتل پکار دي. انسان ډیر تلوار کوونکی دی. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. ګورئ مونږ شپه او ورځ دوه نښانې ګرځولې دي. د شپې نښانه مو بېنوره وګرځوله او د ورځې نښانه مو روښانه کړه تر څو تاسو د خپل رب فضل ولټولی شئ او د میاشتو کلونو حساب معلوم کړئ شئ. په دغه ډول مونږ هر شی په تفصیل سره یو له بله بیل کړي دي. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. د هر انسان شامت مونږ د هغه په خپل غاړه کې ځوړند کړی دی او د قیامت په ورځ به مونږ یو لیکنه هغه ته راوباسو چې هغه به د یو پرانستي کتاب غوندې ومومي. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ولولا خپل عمل نامه نن د خپل محاسبې لپاره ته په خپله کافیه. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. څوک چې سم لاره غوره کړي د هغه سم تک په خپل د همغه لپاره ګټور دی او څوک چې گمراه وي د هغه د گمراهي وبال پر همغه دی. هیڅ پیټه اخیستونکی به د بل پیټه وانخلي او مونږ په عذابون کې نه یو تر څو چې د حق او باطل په توپیر باندې د خلکو د پوهولو لپاره یو پیغمبر ونلیږو. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. کله چې موږ د کومې سیمې د هلاکولو اراده کوو نو د هغې بډایانو ته حکم کوو او هغوی پکې په نافرمانیو لاس پورې کوي. هله نو پر هغې سیمې د عذاب فیصله تطبیقیږي او موږ هغه بیخي تباه کوو. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وګورئ څومره نسلونه له نوح نه را په دې خوا زموږ په حکم هلاک شول. ستا رب د خپلو بندګانو له ګناهونو څخه په پوره ډول باخبره دی او هر څه ویني. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. څوک چې د دې دنیا د کومې سملاسي ګټې غوښتونکی وي هغه ته موږ هم دلته ورکوو چې چاته دې څه ورکولو غواړو. بیا د هغه په برخه دوزخ لیکو چې هغه به ملامت او له رحمته محروم ورننوځي. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان
سعيهم مشكورا او څوک چې د آخرت هیله مند وي او د هغه لپاره هلې ځلې وکړي هغه سي هلې ځلې چې د هغه لپاره پکار دي او هغه مؤمن هم وي نو د هر دغه سي وګړي هلو ځلو ته به د قدر په سترګه وکتل شي كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا هم دغو او هم هغو دواړو ډلو ته موږ په دنیا کې د ژوند وسایل ورکوو دا ستا د رب بخشش دی او ستا د رب ورکړه له چا څخه منع نه ده انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا خو ګوره په همدې دنیا کې مونږ یوې ډلې ته پر بلې څنګه فضیلت ورکړی دی او په آخرت کې به د هغې درجه لا زیاته وي او د هغې فضیلت به نور هم زیات لوړ وي لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا نو له الله سره بل څوک معبود منیسه که نه نو پړ او بې مرستندویه او بې ملاتړه به پاتې شي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما ستا رب حکم کړی دی چې تاسو د بل هیڅ چا عبادت مکوئ مګر یوازې د هغه له مور او پلار سره ښه چارچلند وکړئ که تاسو سره له هغو نه یو یا دواړه زړښت ته ورسیږي نو هغو ته اف قدرې مه وایه مه هغو ته په تور بریښ ځواب ورکوه بلکې له هغو سره په درناوي خبرې کوه واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا او په نرمۍ او رحم سره د هغو په وړاندې ماته غاړه اوسه او دا دعا کوه چې پروردګاره پر دوی رحم وکړه لکه څنګه چې دوی له زړه سوي او خواخوږۍ سره په ماشومتوب کې زه پاللی وم ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا ستاسو رب ښه پوهیږي چې ستاسو په زړونو کې څه دي که تاسو صالحان اوسئ نو هغه د دغسې ټولو کسانو لپاره بخښنه کوونکی دی چې خپل قصور ته په متوجه کېدو د بندګۍ د سمې کړنلارې لوري ته راواوړي وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا د خپلوي خاوند ته د هغه حق ورکړي او هم د مسکین او مسافر حق ورکړي او له اسراف څخه ډډه وکړي بېشکه چې اسراف کوونکي د شیطانانو ورونه دي او شیطان خپل پروردګار ته ډیر ناشکره دی او کله هغو نه لرونکو کسانو څخه مخ اړوي چې څه نه لري په دې اساس چې تر اوسه د الله د هغه رحمت په لټه کې یاست چې تاسې هیلهمند یئ نو هغو ته نرم ځواب ورکړئ ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا مخپل لاس تر غاړې تړاو مې بیخي داسې غځولی پرېږده چې پړ او بېوسی پاتې شي إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا
ستا رب چې چاته غواړي روزي پراخوي او چاته چې خوښه شي تنګوي هغه د خپلو بندگانو له حاله باخبر دی او هغوی ویني. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. خپل اولادونه د بیوزلۍ له ویرې مه وژنئ، موږ به هغو ته هم روزي ورکړو او تاسې ته هم. په حقیقت کې د هغو وژل ستره ګناه ده. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. زنا ته مه نږدې کیږئ، هغه ډیر ناوړه کار دی او ډیره بده لاره ده. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. د نفس وجنې مرتکب کیږي مه د هغه چې الله حرام کړی دی مګر په حق سره، او څوک چې مظلوم وجل شوی وي د هغه وارث ته مونږ د غچ غوښتنې یعنی قصاص حق ورکړی دی. نو په کار ده چې هغه په وژلو کې له حده تیری ونه کړي، له هغه سره به شرعاً مرسته وشي. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. د یتیم مال ته مه نږدې کیږئ مګر په ډیره ښه طریقه تر هغه پورې چې هغه د خپلې ځوانۍ سن ته ورسیږي. په خپل تعهد پابند اوسئ. دا یقیني ده چې د خپل عهد په باب به تاسې وپوښتل شئ. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. که په پیمانه ورکړه کوئ نو پوره یې ډکه کړئ، که تله کوئ نو په سمه ترازو یې وکړئ. دا ښه کړنلاره ده او د عاقبت په لحاظ سره همدا ډیره غوره ده. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هغه څه مه تعقیبوه چې تا ته د هغې علم نه وي. غوږونه، سترګې او زړه هر څه ارومرو پوښتېدوني دي. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. په ځمکه کې ویاړلی په تکبر سره مه ځه. ته نه ځمکه څیرولی شې نه د غرونو هسکوالي ته رسېدی شې. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. دغه چارونه د هر یوې بده جنبه ستا د پروردګار په نزد ناکاره ده. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. دا هغه د حکمت خبرې دي چې ستا رب تا ته وحی کړي دي. او ګوره له الله سره کوم بل معبود منیسه کنه نو په دوزخ کې به پر شوی او له هرې ښېګڼې نه محروم وغورځول شي. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. څومره د حیرانتیا خبره ده چې ستاسې رب پر تاسې زامن پیرزو کړل او د خپل ځان لپاره یې پرښتې لوڼې ونیولې. ډېر غټ دروغ دي چې تاسې له خولې څخه راباسئ. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. مونږ په دې قرآن کې په بیلابیلو ډولونو سره خلک وپوهول چې متوجه شي، خو هغوی له حق نه لا زیات لرې کیږي. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا
إلى ذي العرش سبيلا. اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته وایي چې کله الله سره بل خدای هم وایي لکه چې دوی وایي نو هغه به د عرش د څښتن مقام ته د رسیدو هڅه ارومرو کړې وای. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. هغه پاک دی او له هغو خبرونو ډیر پورته او لوړ دی چې دوی کوي. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. د هغه پاکي خو او اسمانونو او زمکه او هغه ټول شیان بیانوي چې په اسمانونو او زمکه کې دي. هیڅ شی داسې نشته چې د هغه لستاینې سره د هغه پاکي نه بیانوي. خو تاسو د هغه په پاکي بیانولو نه پوهیږئ. حقیقت دا دی چې هغه ډیر زغمونکی او بخښونکی دی. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَى أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا. کله چې ته قرآن لولې نو موږ ستا او په آخرت باندې د ایمان نه راوړونکو ترمنځ یوه پرده حایله ګرځو او د هغو په زړونو داسې پوښ اچوو چې هغوی هیڅ پرې نه پوهیږي او د هغو په غوږونو کې کوڼوالی پیدا کوي. او کله چې ته په قرآن کې د خپل رب د یووالي یادونه کوي نو هغوی په کرکې سره مخ اړوي. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. مونږ ته معلومه ده چې کله هغوی ستا د خبرې اورېدو ته غوږ دي نو په اصل کې څه اوري او کله چې کینی په خپلو کې پسپسکۍ کوي نو څه وایي. دا ظالمان په خپلو منځو کې وایي چې دا خو یو کوډ وهلی سړی دی چې تاسې ورپسې روان یاست. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. ګوره دوی په تا پورې څنګه خبرې تړي. دوی بې لارې شوي دي. دوی د لارې موندلو وس نه لري. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. هغوی وایي کله چې مونږ یو موټی هډوکي او خاورې شو نو آیا مونږ به بیا له سره نوي ژوندي راپاڅول شو؟ قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه وقل عسى أن يكون قريبا. دوی ته وایه که تاسې تیږه یا وسپنه هم شئ یا له دې نه هم کوم بل زیات سخت شی چې ستاسې په زړونو کې د ژوندي کېدو استعداد هیڅ پکې نه وي بیا به هم تاسې راپاڅېږئ. هغوی به ارومرو پوښتنه وکړي څوک دی هغه چې مونږ بیا د ژوند لوري ته راواړوي؟ ځواب ورکړه همغه ذات چې تاسې په لومړي ځل کې پیدا کړي. هغوی به په سر خوځولو پوښتنه وکړي ښه نو دا به کله وي؟ ته ووایه ولې حیرانېږئ؟ هغه وخت نږدې راتلونکی دی. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. په کومه ورځ چې هغه تاسې ته غږ وکړي نو تاسې به د ستاینې په حال کې د هغه د بلنې په ځواب کې راووځئ او په هغه وخت کې به ستاسې ګمان دا وي چې موږ د لږ وخت لپاره په دې حال کې پاتې شوي یو. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن
الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. او اے محمد صلی الله علیه وسلم زما بندگانو ته وایي چې له ژبې نه هغه خبره راوباسي چې ډیره ښه وي. په اصل کې دا شیطان دی چې د انسانانو په منځ کې د فساد اچولو هڅه کوي. حقیقت دا دی چې شیطان د انسان ښکاره دښمن دی. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. ستاسې رب ستاسې په حال باندې ډیر ښه خبر دی. که هغه وغواړي نو پر تاسې به رحم وکړي او که یې خوښه شي نو عذاب به درکړي. او ای پیغمبره موږ ته پر خلکو باندې څارونکی نه یې لېږلی. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. ستا رب په ځمکه او اسمانونو کې مخلوقات ډیر ښه پیژني. موږ ځینو پیغمبرانو ته په ځینو نورو زیاتې مرتبې ورکړې او موږ داود ته زبور ورکړی. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. دوی ته وایه هغه معبودان وبلئ چې تاسې له خدایه پرته خپل کار جوړونکي ګڼئ. هغوی نه له تاسې نه څه کوم کړاو ایسته کولی شي او نه یې بدلولی شي. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. دوی چې چاته بلنه ورکوي هغوی خو په خپله د خپل رب حضور ته د رسېدو وسیلې په لټه کې دي چې کوم یو هغه ته زیات نږدې شي او هغوی د هغه د رحمت هیلهمن او د هغه د عذاب څخه ویریدونکي دي. حقیقت دا دی چې همدا ستا د رب عذاب د ویرې وړ دی. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. او هیڅ داسې سیمه نشته چې موږ هغه له قیامته مخکې د هغې وګړي هلاک نه کړو یا سخت عذاب ورنه کړو. دا حکم په الهي کتاب یعنی لوح محفوظ کې لیکل شوی دی. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. او موږ د معجزو له لېږلو نه بل څه نه یو منع کړي مګر دغه خبرې چې له دې نه مخکې خلکو هغه دروغ ګڼلې دي. لکه وګورئ سمودیانو ته موږ په څرګنده اوښه راوستله او هغو ورباندې ظلم وکړ. موږ معجزې د دې لپاره لیږو چې خلک د هغو په لیدلو وویریږي. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا. او یاد کړه چې کله مونږ ته وویل چې ستا رب د علم او قدرت لخوا په خلکو احاطه ده او هغه خوب مو دروښود هغه مو د خلکو لپاره فتنه وګرځوله تر څو د انکار کوونکو انکار لا زیات شي او دین مرتد هم شي. او همدا راز د زقوم هغه ونه چې په قرآن کې پر لعنت شوی او مونږ دوی په دغو شیانو ویرو خو دا ویرونه د دوی سرکشي لا زیاتوي. د بنی اسرائیل مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان ولسمه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده. 111 مبارک آیاتونه لري
تلاوت او پښتو ترجمه یې له 18 آیت څخه اورئ. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. او یاد کړه کله چې مونږ پرښتو ته وویل چې آدم ته سجده وکړي نو ټولو سجده وکړه خو ابلیس ونه کړه. هغه وویل ایا زه هغه چاته سجده وکړم چې تا هغه له خټې نه پیدا کړی دی؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. بیا یې وویل ښه خیر آیا دی د دې وړ و چې تا ده ته پر ما باندې فضیلت ورکړ؟ که ته ماته د قیامت تر ورځې پورې مهلت راکړې نو زه به د ده د ټول زوځات بیخ وباسم یوازې لږ غوندې کسان به راڅخه وژغورل شي. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. الله تعالی و فرمایل خدای لاړ شه له هغو نه چې هر څوک ستا پیروي وکړي ستا په شمول د هغو ټولو لپاره د دوزخ پوره بشپړه سزا ده. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. او هر هغه څوک چې په خپل بلنې سره خویا ولای شي وی خویا وا خپل سپاره پلی دی ور باندې راوله په مالونو او اولادونو کې ور سره برخوال شه او هغوی د وعدو په دام کې ونه خلوه او د شیطان وعدې لوي غلونې پرته نور هیڅ هم نه دي. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. بشک زما پر بندگانو به ته کوم تسلط نه لري او د توکل لپاره ستا رب کافي دی. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. ستاسي حقیقي رب خو هغه دی چې په سمندر کې ستاسي کشتۍ چلوي ترڅو تاسي د هغه د فضل لټه وکړئ. حقیقت دا دی چې هغه ستاسي په حال ډیر زیات مهربان دی. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا. کله چې په سمندر کې پر تاسو مصیبت راځي نو له هغه یو ذات نه پرته نور ته چې بلنه ورکوي هغه ټول ورکیږي خو کله چې هغه تاسو ژغوري وچې ته مرسوي نو تاسو له هغه نه مخ اړوي. پر احتیاج انسان ډیر ناشکر دی. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. کنو آیا تاسو له دې خبرې نه بیخي بې غمه یې چې خدای به کله په همدې وچه باندې تاسو په ځمکه کې نه باسي یا به پر تاسو تیږې وروونکی طوفان راوالوزوي او تاسو به له هغه نه هیڅ ژغورونکی ملاتړ ونه مومئ؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. او آیا تاسو له دې نه څه ویره نه لرئ چې خدای به بیا په کوم وخت کې تاسو سمندر ته بوزي او تاسو د ناشکرۍ په بدله کې به پر تاسو سخت طوفاني باد والوزوي غرق به مو کړي او تاسو به داسې څوک نه وي چې له هغه نه تاسو د دغه عاقبت بازخواست وکړئ شي. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. دا خو زموږ پیرزوینه ده چې موږ بني آدم ته لوی ورکړه او هغو ته مو په وچه او لمده کې سپرلی ورکړي
او هغه ته مو پاکو شیانو څخه روزي ور په برخه کړه او پر خپل زیاترو مخلوقاتو باندې مخکاره لوړتیا وروبخله. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. هغه په پام کې ونیسه چې مونږه هر ډله خلک د هغې له رهبرانو سره راوغواړو په هغه وخت کې چې کوم کسانو ته خپل عملنامه په ښي لاس کې ورکړی شوه هغوی به خپل عملنامه ولولي او پر هغو به یو به سره ظلم ونه شي. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. او څوک چې په دې دنیا کې د حق له لیدو نه ړوند پاتې شو هغه به په آخرت کې هم ړوند پاتې شي بلکې په لارموندنه کې له ړندونه هم زیات ناکام. وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی په دې هڅه کې هیڅ سستی ونه کړ چې تا په فتنه کې وغورځوي له هغې وحی نه دې راواړوي چې مونږ درلېږلې ده تر څو چې ته زمونږ په نوم له خپله ځانه کومه خبره جوړه کړې که تا داسې کړي وای نو هغو هرومرو ته په دوستۍ نیولې. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. او لري نو چې که چیرته مونږ ته ټینګ کړای نه وای نو ته به د هغو لوري ته څه ناڅه ورمات شوی وي او که تا داسې کړي وای نو مونږ به پر تا باندې دنیا کې د 2 برابره عذاب خوند څکلی وای او په آخرت کې به هم د 2 چنده عذاب بیا به زمونږ په مقابله کې تا کوم مرستندوی نه وای موندلی. وإن كانوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. او دوی دغه خبره ته هم لا تړلې ده چې له دغه هیواد نه ستا قدم ایسته کړي او تا له دې ځایه وباسي خو که دوی دغه کار وکړي نو له تا نه وروسته به په خپله دوی هم دلته دومره زیات وخت استوګنه ونه شي کړای. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. دا زموږ ځانګړې کړنلاره ده چې د هغو ټولو پیغمبرانو په باب مونږ چلولې ده چې له تا نه مخکې مونږ هغوی لېږلي او زمونږ په کړنلاره کې به ته کوم بدلون ونه مومې. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. لمونځ قائم کړه د لمر له زوال نه د شپې تر ترږمۍ پورې او د سهار قرائت یعنی المنځ هم لوله ځکه چې د سهار په قرائت لوستلو یعنی د سهار په لمانځه شاهدي وهله کیږي. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. او د شپې تهجد وکړه دا ستا لپاره نفل دی لري نه ده چې ستا رب ته د ستاینې وړ مقام خاوند کړي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. او دعا وکړه چې پروردګاره ما چې چیرته بیا له ریښتینولۍ سره مې بوزه او له هر ځایه مې چې باسې له ریښتینولۍ سره مې وباسه او له خپل لوري نه یو قدرت زما مرستندوی وګرځوه. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. او اعلان وکړه چې حق راغی او باطل له منځه لاړ باطل له منځه تلونکی دی. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. مونږ
موږ دغه قرآن نازلولو په لړ کې هغه څه نازلوو چې د منونکو لپاره خو شفا او رحمت ده، مګر د ظالمانو لپاره له زیان نه پرته بل څه نه زیاتوي. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. د انسان دا حال دی چې کله مون پر هغه پیرزوینه کوو هغه مغرور کیږي او شاړوي، او کله چې لږ غوندې له کړاو سره مخامخ کیږي نو ناامید کیږي. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ته وایي چې هر څوک په خپل کړن لار عمل کوي، اوس په دې ستاسو رب ښه پوهیږي چې څوک پر سمه لار ده. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. دوی لتانه د روح په باب پوښتنه کوي، وایي دا روح زما د رب په حکم راځي، خو تاسو له علم نه لږه برخه موندلې ده. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. او ای محمد صلی الله علیه وسلم کوم وغواړو هغه ټول څه بلتان واخلو چې موږ د وحی په وسیله تاسو درکړي، بیا به تاسو موږ په مقابل کې کوم لاټړ و نمومي چې هغه بیرته درکړای شي. دا څه چې درکړای شوی دی د خپل پروردگار پر رحمت درکړای شوی دی. حقیقت دا دی چې د هغه مهرباني پر تا ډیره زیاته ده. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وای که انسانان او پیریان ټول لاسونه یو کړي د دغه قرآن غوندې کوم شي دراوړلو هڅه وکړي نو را به نشي وړلای که ټول یو له بل سره مرسته هم وکړي. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. مون په دې قرآن کې خلق په هر ډول وپوهول، خو زیاتره خلق په انکار باندې کلک ودرېدل. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وی ویل مونږ به ستا خبره تر هغه پورې ونمنو تر څو چې ته زمونږ لپاره ځمکه څیرې او یوه چینه ونه بهوي، یا ستا لپاره د خرما او انګورو یو باغ پیدا شي او ته په هغه کې ویالې روانې کړې، یا ته پر مونږ باندې آسمان ټوټه ټوټه راوغورځوې لکه چې دعوا کوي، یا خدای او پرښتې مونږ ته مخامخ راولي، یا ستا لپاره د سرو زرو یو کور ووسي، یا ته آسمان ته وخیږي او ستا په ختلو به هم مونږ باور نکړو تر څو چې ته پر مونږ باندې یو داسې لیکنه نازل نکړې چې مونږ یې ولولو. ای محمده دوی ته ووایه پاک دی زما پروردګار، آیا زه له یو پیغام راوړونکي انسان نه پرته بل څه یم؟ وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا
کله چې خلکو ته هدایت راغی نو پر هغه باندې له ایمان راوړلو نه هغوی کوم شی منن نه کړل مګر د هغو دغه وینا چې آیا الله بشر پیغمبر لېږلی دی قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا دوی ته ووایه که په ځمکه کې پرښتې په ډاډې نه ګرځېدلی راګرځېدلی نو موږ به هرومرو له اسمانه کومه پرښته د هغو لپاره پیغمبر لېږلی وای قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته وایي چې زما او ستاسو په منځ کې یوازې دی الله شاهدی کافی ده هغه د خپل بندگانو له حال نه خبردار دی او هر څه ویني ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا چاته چې الله لار وخی همغه لار موندونکی دی او څوک چې هغه په ګمراهۍ کې وغورځوي نو ته به د داسې خلکو لپاره له هغه پرته بل هیڅ ملاتړ او مرستندوی ونشي موندلی دغه خلک به موږ د قیامت په ورځ پړ مخې راکاو ګوړانده ګونګیان کاڼه د هغو استوګنځی دوزخ دی کله چې د هغه د اور تاو سستیږي موږ به یې لا تاو زیاتو ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا دا د هغو دغه حرکت مجازات دی چې هغوی زموږ له آیاتونو منکر شول او وی ویل آیا کله چې مونږ یوازې هډوکي او خاورې پاتې شو نو مونږ به بیا له سره نوي پیدا کړی شوي را پاڅول شو أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا آیا هغوی په دې غور نه دی کړی چې کوم خدای چې ځمکه او اسمانونه پیدا کړي دي هغه د دوی غوندې پیدا کولو هرومرو وس لري هغه د دوی د دوهم ژوند لپاره یوه نیټه ټاکلې ده چې د هغې راتګ یقیني دی خو د ظالمانو دا ټینګار دی چې هغوی به له دې نه انکار وکړي قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته وایي که چیرته زما د رب د رحمت خزانې ستاسې په لاس کې وای نو تاسې به د هغې د لګېدلو له ویرې هرومرو هغه زیرمه کړې ساتلې وای په رښتیا چې انسان ډېر تنګ زړی یعنې بخیل دی ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا موسی علیہ السلام ته 9 نښانې ورکړې وې چې په ډاګه څرګنده یې ښودلې اوس دا په خپله تاسې له بني اسرائیلو نه پوښتنه وکړئ چې هغه ورته مخامخ راغلی نو فرعون همدا ویلي و چې ای موسی زه دا ګڼم چې پر تا هرومرو کوډې شوي دي قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا
موسی د هغه په جواب کې وویل ته خو پوهیږي چې دغه سترګې پرانیستونکي نښانې د اسمانونو او ځمکې د پروردګار نه پرته بل چا نه دي نازلې کړي او زما ګمان دا دی چې ای فرعون ستا کم بختي راغلې ده. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. په پای کې فرعون وپتیاله چې موسی علی السلام او بنی اسرائیل له هیواد نه وشړي خو موږ هغه او د هغه ملګري یو ځای غرق کړل او له هغه وروسته موږ بنی اسرائیل ته وویل چې اوس تاسو په دې ځمکه کې اوسېږئ بیا کله چې د آخرت وخت او نیټه پوره شي نو موږ به تاسو ټول یو ځای را حاضر کړو. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. دغه قرآن مون په حق نازل کړی دی او په حق دی نازل شوی دی او ای محمد صلی الله علیه وسلم ته مونږ له دې پرته د بلې وظیفې لپاره نه لېږلی چې څوک دې ومني هغه ته زیری ورکړي او چې څوک دې ونه مني هغه ته اخطار ورکړي. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. او دغه قرآن مون بیلا بیل کړای لېږلی مو دی تر څو چې ته په وقفه خلکو ته واوروي او دا مون د وخت په تناسب په تدریج سره نازل کړای دی. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ای محمد صلی الله علیه وسلم دغه خلکو ته وایي چې که تاسو دا ومنئ او که یې ونه منئ کوم کسانو ته چې له دې نه مخکې علم ورکړی شوی دی هغو ته چې کله دا اورول کېږي نو هغوی پړ مخې په سجده لویږي او په لوړه غږ وایي پاک دی زموږ پروردګار د هغه وعده خو پوره کېدونکې وه. د بني اسرائیل مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 11مه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده 111 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 109 آیت څخه اوري. د دې آیت په اوریدلو سره یو د تلاوت سجده واجب کیږي. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. او هغوی پړ مخې په ژړا لویږي او د هغه په اوریدو سره د هغو تواضع لا پسې زیاتیږي. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. ای پیغمبره دوی ته ووایه که د الله په ویلو یې وبلئ او که د رحمان په ویلو په هر نامو چې یې وبلئ د هغه لپاره ټولو غوره نومونه دي او خپل لمونځ مو په ډېر لوړ اواز سره کوه او نه په ډېر ټیټ اواز سره د دې دواړو په منځ کې منځنۍ درجه لهجه غوره کړه. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وای ټول سنا ستاینه د هغه خدای لپاره ده چې هغه نه څوک په زوی ولې سره نیولای دی نه په پاچایي کې څوک سره شریک دی او نه هغه به وسه دی چې څوک د هغه ملاتړ وي او د هغه لوی بیان کړه کامله درجه لوی. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.